یک تلویزیون قدر من لیدونکو سلام هر گړی خبر ته خر اغلس د کندهار امنیه قمندانی وایي چې د دغه ولایت د ګنج په سیمه کې د یوې چاودنې له امله څلور تنه وژل شوي او دوه ویشت نور ټپیان دي. د کندهار امنیه قمندان جنرال عبدالرؤوف یک تلویزیون ته وویل چې نن سهار په نه نیمو بجو چاودیدونکي توکي چې په یوه کراچۍ کې ځای پر ځای شوي وو چاودنه یې وکړه چې له امله یې د درې ملکي وګړو په ګډون برید کوونکی هم وژل شوی او دوه ویشت نور ټپیان شوي. په سرپل ولایت کې یو تنکی ځوان زندی شوی. د دغه ولایت امنیه قمندان عبدالرؤوف تاج یک تلویزیون ته وویل چې پرون یو دیارلس کلن هلک چې له مور سره یې له بازاره کور ته روان و د لارې په اوږدو کې تری تم شوی او پنځه څلویښت دقیقې وروسته یې زندی شوی مړی د کور په دروازه کې موندل شوی. نوموړي زیاته کړې چې په دې اړه پلټنې روانې دي. په شمال زون کې د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې اداره د حیرتانو د بندر د خدمتونو د چارو ریاست او څارنوالۍ د دغه بندر له زیرمتون څخه په ناقانونه توګه د څلور سوه ټنو اوړو په لیږد تورنوي او وایي چې دغه اوړه د روسیې لخوا په افغانستان کې په بې وزلو کسانو باندې د ویشلو په موخه په وړیا توګه مرسته شوي وو. خو د حیرتانو د بندر د خدمتونو د چارو مشر او څارنوالۍ یې پویا د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې د مشر د څرګندونو په غبرګون کې په شمال کې د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې اداره د فساد عامل بولي. د چارواکو په وینا دوه کاله مخکې د روسیې لخوا د شپږ زره تنه اوړو مرسته شوې وه، خو دغه اوړه د ناڅرګندو لاملونو له مخې په اړمنو کسانو باندې نه ده ویشل شوې. د افغان امنیتي ځواکونو لخوا د ننګرهار، بغلان، کندهار، میدان وردګ او غزنی په ولایتونو کې د یو لړ عملیاتو په پایله کې اته طالبان وژل شوي. د کورنیو چارو وزارت لخوا په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه عملیات د تیرو څلېرویشتو ساعتونو په ترڅ کې د ګډو افغان امنیتي ځواکونو او نړیوالو ایتلافي ځواکونو لخوا د تیرو څلېرویشتو ساعتونو په ترڅ کې ترسره شوي. خبر پاڼې زیاته کړې چې په دغو عملیاتو کې درې طالبان ټپیان او څلور نور یې د امنیتي ځواکونو لخوا نیول شوي. هند پاکستان د جلال آباد په ښار کې پر قونسلګرۍ باندې په برید کې په لاس لرلو تورن کړی. هندوستان ټایمز ورځپاڼې د هندي چارواکو له قوله ویلي چې برید کوونکی پاکستانی وګړی و او په همدغه هیواد کې یې زده کړې کړې وې. په همدې حال کې د هند بهرنیو چارو وزارت ویاند ویلي چې په افغانستان کې ترهګرۍ له پولې هخوا طرحه کیږي. د جلال آباد په ښار کې د شنبې ورځې برید کې نه تنه وژل شوي او له شلو زیات ټپیان دي. او وروستی خبر ده چې په مصر کې د تاوتریخوالي د پای ته رسولو په برخه کې له هڅو سره سم د امریکا دوه جمهوریت غوښتونکي سناتوران نن قاهرې ته ځي. ټاکل شوی چې سناتور جان مکن او سناتور لیدزی ګراهام نن مازدیګر قاهرې ته لاړ شي او د دوه ورځو له مصري چارواکو سره خبرې وکړي. دا په داسې حال کې ده چې پرون امریکایي او اروپایي ډیپلوماټانو د مصر له پوځي چارواکو محمد مرسي له پلویانو سره په هغه هیواد کې د کړکیچ د حل په موخه خبرې کړي. د راپورټونو له مخې د قطر او اماراتو استازي به هم په دغه خبرو کې برخه واخلي. قدرمن لیدونکو دا د دې ګړۍ وروستي خبرونه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.